بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مونږ اکثر کله کله داسې وي چې په iEMIS سیستم باندې د سټوډنټ ډیټا اپلوډ کوو، نو په هغې کې چې کوم دی موږ ته مختلف قسمه ایررز راځي. نو ډېر ملګري د هغې په کنفیوز وي پکې د دې سره څه کوو، دا به څه وجه کیدی شي، دا به څنګه ټیک کوو. نو د دې مین وجه چې کوم دی نو هغه CSV فایل وي، د هغې کې موږ غلطي شوې وي. نو چلو یو ټرای کوو چې تاسو ته یو نمونه ښیم چې دا څه وجه کیدی شي. د ټول نه اول خو موږ iEMIS ویب سایټ فولو کړو، په هغې کې به موږ د خپل سکول یوزر نیم ID یا پاسورډ چې کوم دی هغه به ولور کړو، ساین ان به کړو. بیا به موږ راشو په دې لیفټ سایډ کې چې کوم دا 3 لاینز موږ ته ښکاري، په دې باندې به کلیک وکړو او سټوډنټ iEMIS ته به پکې راشو. پس به بیا موږ راشو سټوډنټ ډیټا اپلوډینګ ته. دلته کې به موږ یو فایل واخلو. تاسو ته یو فایل ښیم، دی کې مسله دا اپلوډ کېږي نه، لکه دا فایل دی، دا چې کله اپلوډ ووهم نو دلته کې ماته راشي سیسټم ایرر. اوس دا سیسټم ایرر چې کوم دی دا د څه د وجې دی، دا د CSV چې کوم فایل دی نو په دې کې مسله ده. نو ګورو دا یو نظر ګورو چې دې کې څه مسله کېدی شي. فایل ما دلته کې کولو کړلو. دا فایل دی، دا که موږ چې سرسري یو نظر وګورو نو دې کې خو چې کوم سټوډنټ ID ده دا هم ټیک ده، ایډمیشن نمبر هم ټیک دی، ایډمیشن ډیټ چې کوم فارمیټ دی دا هم ټیک دی، نیم فادر نیم دا ټیک دی، ډیټ اف برث چې دی نو دا هم ټیک دی. خو دې کې ډیټ اف برث کې ګوره یو خو دا دی چې تاسو په دې کې یو نظر وګورئ نو دا فارمیټ خو ټول ټیک دی، صرف دا یو چې کوم دی دې ته وګورئ دا مسله ده پکې، دا چې کوم فارمیټ دی دا صحیح نه دی. یو خو به موږ دا ټیک کړو، دا به موږ اپریل به ښه صحیح ولیکو. ټیک شو، دا خو ټیک شو. دې پسې جنډر دی، جنډر کې چې دی میل دا ټیک دی، CNIC فارمیټ دا هم ټیک دی. دې نه علاوه ویکسینیشن دی، د ویکسینیشن چې کوم فارمیټ دی نو دې کې هم ګوره ویکسینیټډ یس په فرست ډوز کې میس دی، په سیکنډ ډوز کې میس لیکلی دی، نو دا چونکې غلط دی. د دې طریقه دار یو خو دا یا بیخي خالي هم پرېښوی شو، دا ضروري نه دی. که دا خالي هم وي نو داسې مسله نه کوي. او که نه فرض که دې کې مونږ یس لیکو نو د یس په دې به مونږ صرف وای لیکو، یس په بیا مونږ نه لیکو. نو دا به مونږ ټول یس واخلو. ټیک شو. او دا چې کوم دي دا دوه، دې کې به مونږ ډیټ منشن کوو، دې کې به یس نو وغیره مونږ نشو لیکلی، دا به مونږ ډیټ منشن کوو. لہٰذا دا به مونږ فی الحال دا به خالي پرېږدو، داسې مسله نه کوي. فادر CNIC دا هم بس ټیک دی. کلاس رول نمبر صحیح دی، ایمرجنسي نمبر دا هم ټیک دی. دې اخر کې چې هم مسله ده، د اخر کې ګوره دې دلته کې لیکلي دي ګورنمنټ او پرایویټ که نه، خو دا چې موږ کوم لیکو نو د دې لپاره به موږ چې کوم د پبلک سکول نه موږ ته کوم ماشومه دی، پبلک نه مراد هم د ګورنمنټ سکول نه راځي، نو هغې کې په دې کې به موږ صرف جی ولیکو، نور به ورسره موږ سره لیکو. ټیک شو. چې کوم پرایویټ دی د هغې دپاره به موږ صرف پی لیکو. نو چې کوم دلته کې دا ګورنمنټ دی دا به زه ټول په جی سره ریپلیس کړم، چې کوم پرایویټ دی هغه به په پی سره وکړم. او دې کې خو ډراپ آوټ وي، د هغې دپاره به مونږ دغه لیکو، که ډراپ آوټ وي که نه د هغې دپاره به مونږ صرف ډي لیکو. انشاءالله چې دې نه پس مسلې دا ما سیف کړلو، دا ما ختم کړلو. واپس به زه دلته کې راشم اپلوډ CSV فایل او همدغه فایل چې دی دا به زه بیا واخلم. اوس چې دا زه اپلوډ کړم وګورئ بلکل اپلوډ شلو. 68 روز دی، 68 ماشومان موږ سره راغلل په دې کې. دا مو وکړلو چې د دې نه پس چې دی دا به موږ سیف ومو، زموږ هغه مسله به حل شي. صحیح شو جي. ډېره مننه، شکریه. د نورو ویډیوګانو لپاره چې دی چینل سبسکرایب کړئ او څه قسمه مسله تاسو ته راځي نو هغه تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شي. ډېره مننه، شکریه، الله حافظ.